چې بلوچستان کې خشکسالي ولې ده او د خشکسالي له وجې څخه موږ کم تاوانونه کړي دي، کمی شعبې زموږ متاثره دي. تاسو وینئ څه ګران اردوونکو، له ډېرې مودې راسي په بلوچستان کې خشکسالي ده، بارانونه نسته، واوري نسته، او یا کوي هم بارانونه نو تر خپل مقدار دا بارانونه ډیر کم وریږي، او که واوري وي نو تر خپل مقدار دا واوري ډیری کمی وریږي، چې هغه زموږ د مځکې او د انسانانو، د حیوانانو او د درختو د باغونو ضرورتونه چې کوم دي هغه نسی پوره کولی. زموږ ډیمونه چې کوم دي هغه خشک ولاړ دي، او لیا خو ډیمونه ستنه او د حکومت هم د ډیمو خواته توجه چې کومه ده هغه بیخي ډیره کمه ده. د دې خشکسالۍ ګران اورېدونکو لوی او بنیادي وجه چې کومه ده چې ما په خپرونه کې اوس بار د دې ذکر وکړي، او اورېدونکو په خپل لایو فون کالز کې هم د دې ذکر وکړلی، چې دا یو بنیادي وجه دا ده چې یو خو کلایمیټ چینج دی په ټوله دنیا کې، کوم دی د موسمیاتو تبدیلی چې کومه ده هغه راغلې ده، او د دې تبدیلۍ له وجې څخه حالات ودې ځای ته رسېدلي دي. خو بیا هم چې چیرې درختې دي، چیرې ځنګلات دي، په هغو ځایونو کې بارانونه چې کوم دي هغه څه نه څه ووري، واورې چې کومې دي هغه څه نه څه ووري. او که موږ خپلې کوټې ته نظر کو که نه، دا زموږ کوټه چې کومه ده یو وخت په یو دور کې دا د شنزګي یو مثال و، یو وادي کویټه وله، درختې وې، ځنګلات ولو، باغونه ولو، شنزګي وه، خو لیکن اوس هېڅ هم نسته. د کوټې غرونه وګورئ، یوه سنګل درخته نسته باندې، وچ دي دا ټول غرونه. رغونه وګورئ، میدانونه وګورئ، یوه درخته نسته، وچ دي دا ټول رغونه، دا ټول. څه وسو؟ انسانانو یعنی ما او تاسو راولاړ سو، موږ دا درختې ختم کې، سبزم ختم کله، قدرتي وسایل چې کوم دي هغه هم وچېړلو، او د قدرت هغه نظام چې کوم دی هغه ته موږ تاوان ورسولی. نو چې دا شی وي بیا به بارانونه له کومې خوا وي؟ یقینا چې بیا بارانونه به نه وي، واورې به بیا نه وي. اوس راځو که موږ نظر واچو دې خواته، نو تاوان دی. مطلب دا چې د دې مسلسل خشکسالۍ له وجې چې په بلوچستان کې دا خشکسالي ده، د دې له وجې زموږ کمی شعبې متاثره سوي دي. په دې کې اوله شعبه خدا ده چې ګوره د اوبو کموالی راغی بلوچستان کې، ډېر حده پورې خطرناک حده پورې کموالی راغی. تقریبا 1500 فوټه بعد به که ته برمه وی نو تا ته به اوبه میلاویږي. یو دور ولی په 200 فوټه باندې په کوټه کې اوبه چې کمې ولې دا به میلاوېدې، اوس نسته دا اوبه لاندې لاړې. او د دې بنیادي وجه دا ده چې موږ درختې نه لګوو، درختې نسته، او بارانونه او واورې نسته. دویمه زموږ شعبه چې کومه ده چې هغه متاثره سوې ده هغه د مال او مالداري، یعنی د لایف سټاک شعبه ده. د لایف سټاک شعبه چې متاثره سوله نو زموږ مال او مالداري اټومیټیکلی ورڅخه متاثره سول، ځکه چې دا مال او مالداري یعنی دا میږي، وزې، غواوې، دا به په دې رغونو باندې تلو، په دې غرونو باندې به تلو، هلته به واښه و، هلته به درختې ولې، نو دوی ته به خپل خوراک چې کوم دی هلته میلاوېدلی. نو هغه د خشکسالۍ له وجې رغونه چې کوم دي هغه سپېره سو، په هغو کې واښه چې دي هغه نه راشنه کېږي. نو له دې وجې زموږ دا شعبه چې کومه ده هغه کمه سوله، د دې تعداد کم سو، ځکه خو غوښه دومره ګرانه ده. تاسو وینئ څومره ګرانه ده غوښه، او پیدا کېږي نه. پسونه بیا په اختر کې موږ څنګه په ګران قیمت باندې اخو. د دې بنیادي وجه دا ده چې کله یو شی کم سي نو دغه ډیمانډ چې کم دی هغه قیمت ډیمانډ چې دی هغه بړاو سي. ګران اردوونکو د دې علاوه که موږ راسو خپل کروندو ته وګورو، یعنی د زراعت شعبې ته وګورو، نو د زراعت شعبه متاثره سوله. ځکه چې باران نسته، واورې نسته، په مځکه کې دومره اوبه نسته، نو خلکو باغونه چې کوم دي هغه وچ سولو، میوې چې کومې دي هغه د پخوا په رنګه ډکې درختې نه دي،
نه زیاتې میوې شته، کمې شولې میوې کمې شولې، ځکه خو په مارکیټ کې په بازار کې سیموږ له یو ریډي څخه پوښتنه وکړي چې دا فلانی شی په څو باندې دی، هغسې قیمت راته وایي، موږ داسې دغه و د سترګو ته وګورو او ورڅخه روان سو، ځکه د اخیستلو توفیق چې کم دی دا موږ نه لرو. نو دا هغه ټول شیونه دي چې هغه د خوشحالۍ له وجې څخه په منځ ته راغلي دي. بهرحال محکمه موسمیات لخوا د ماهرینو د موسمیات لخوا لږ دا خبره سته چې په دې دسمبر کې به په کوټه او شاوخوا بلوچستان کې به بارانونه چې کوم دي هغه وسي. نو الله تعالی ته به دعا کوو که نه، الله تعالی ته به دعا کوو چې پروردګار دې ښه بارانونه وکړي، د خیر بارانونه دې وکړي، د خیر واورې چې کومې دي دا دې الله تعالی ووري، ځکه دا د بحیثیت انسان زموږ هم ضرورت دی او بحیثیت حیوان د حیوانانو هم ضرورت دی، بلکې دا کوم مځکه باندې چې موږ اوسو حیوانان اوسو د دې مځکې تر ټولو لوی ضرورت دی باران او واوري. نو الله تعالی دې وکړي. او بل دام درته وایم چې ګران اردوونکو پلیز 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 درختې ولګوئ، شینزګي پیدا کوي، رغونه مه سپېره کوئ، غرونه مه سپېره کوئ، راسي چې د درختو موسم چې کلم راسي موږ چې څومره له وسه کېږي دومره دې موږ زیاتې درختې چې دي هغه دې ولګو. نو دا د نن موضوع او د نن خبره الله تعالی دې وکړي چې موږ ټول په دې باندې عمل درآمد وکړو.